سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم آتينا موسى الكتاب تماما على الذي أحسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون وهذا كتاب أنزلناه مبارك واتقوا لعلكم ترحمون أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين أو تقولوا لو أنا أنزل علينا الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءكم بينة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون مخکینی درس کی اللہ تبارک و تعالی د ملت ابراهیمیہ اصول شروع کړو پیغمبر علیہ الصلات والسلام تا اللہ پاک وہی اکڑا چیت دی خلقو تا دا اصول واوروا نو 151 کی پینزو اصول بیان شول بیا 152 کی سلور اصول ذکر شول 153 کی پینزم نمبر یو اصول ذکر شد لس اصول شول پیغمبر علیہ السلام با د صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین نپدی دریو آیاتونو بانی بیعت کو اور تب فرمائل چې په خپل ژوند او زندګۍ کې بعد دې در اغوستلو حتی لوس کوشش کوي او دا د الله یو پوخ حکم دی لعلکم تتقون دې دپاره چې تاسو پرهیزګاران شئ او تقوا راشي گویا کې د تقوا معیار دا وښو چې داسې کس ته به
د قران په اصطلاح کې متقی او پرهیزګار ویل کیږي. اوس الله یو بل حکم اوري وی د دې قران نمخ کې مون موسی علیہ السلام لا الکتاب تورات ورکړو. دې ځای کې د کتاب نه مراد تورات دی. تماماً علی الذی احسنا او دا تورات مو تدید پار ورکړو چې مون خپل نعمت پوره کو پاغتن چې کم تن احسان کړو. موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تورات بنی اسرائیل تخولو په هغه قوانین باندې بنی اسرائیل پوکړو او دا یو ډیر لوی احسان دی چې کوم یو سړی نه الله تعالی د دین کار واخلی او د کتاب احکامات په ورسی دا د الله تبارک و تعالی یو ډیر لوی پرزونه. نو الله تبارک و تعالی فرمایل یو بل خبروم و اوری چې د دې کتاب نمخ کې مونږ موسی علیہ السلام له تورات ورکړو او تورات زمونږ د نعمتونو پورواله او پاغتن چې کم تن احسن احسان کړو دغه کتاب بنی اسرائیل ته خولو وتفصيلا لكل شيء او په دغه تورات کې د هر ضروری مسلې چې کم وخت کې د کم مسلو ضرورت راته د تورات کې وي. گویا کې نور کتابونه ټول د خدای تبارک و تعالی دي. او په کتابونو کې عظمت شان دا قران لا حاصلو او د قران نه مخکینی کتابونو کې عظمت شان دا تورات تا حاصلو. موسی علیہ السلام به هم په تورات پہ سلی کولی. تورات ویل کیږي قانون تا د دې معنی دا قانون. نو په تورات کې قانونو او ضابطه وا د ژوند د تیرولو یو دستورو پاتش زبور. نو اغا متلې وي د واز او د نصیحت خبرې ډېرې وي خو په تورات کې اگر چې د قران عمر قوانین نو لیکن ډېرې خېخې خبرې او مضبوط مضبوط قوانینو. الله وی دا مونږ موسی علیہ السلام باندې نادل کړو احسن و تفصیلا لكل شيء. موسی علیہ السلام با د نبوت نمخ کې چې کله نبوت نو ملاو نو ګړي بيزي به سرولي. دا د الله تبارک و تعالی یو نظامي پای کې حکمت نه زمون جنابي رسول پاک علیہ السلام هم د نبوت نمخ کې د عربو د پارا د بيزي سرولي دي د صعيب نه دي. بار صورت ثم آتینا موسی الكتاب یو ځل د موسی علیہ السلام د بیزو د کنډکنا یو بیزا لاړه یو طرف ته ووته. عام طور د بیزو عادت او طریقه دی یو ځای باندې سریږي نه. نو موسی علیہ السلام هغې بیزي پسې روروته چې سوره به بیزه تیزي د موسی علیہ السلام به ورپسې هم تیزي ده. بیزی منډه واغستا. موسی علیہ الصلات والسلام بیزی پسې دی چې ډېر زیات بیزه مستړی شو. موسی علیہ الصلات والسلام هغه بیزه راونیوله او په کار دا و چې د خپلو خپونه ازغیلر کړی وی. موسی علیہ الصلات والسلام د بیزو د خپونه او د کرچونډونه د هغه پنجونه چې کوم دی نو هغه ازغی وله وباسل. نو په دغه ټیم کې پرشتو خدای پاک ته سوال وکړو وی د دو په عالم انسانیت کې مینه خو سکے
او زړه کې د محبت جذبه د انسانانو سره سکه چې دغه خود حیوانات سره هم مینه ده پاغي باندې هم زیریږي خدای عدل نبوت ورکی و یو غیبی آوازو شد د انتخاب ما دا د نبوت ته پاره کړی ری نو موسی علیہ الصلات والسلام قربانی ډیری وی تورات ول الله ورکړو د نعمتونو پرواله په الله کړو الذی احسنا دا هغه تنو احسن چې احسان کړو و تفصیلا لکل شی او په دې تورات کې تفصیل د هر ضروری مسلې او من امور الدین د دین چې کم ضرورت پراته و هدن او هدایت او رحمت او رحمت خدا هغه کسانو د پاره بلقاء ربهم یؤمنون چې د خپل رب په ملاقات باندې یقین ساتي او دا شی دی چې کم خلکو دا عقیده لري چې موږ به خپل رب سره ملاویږو نو دا کو قرآن دی او که آسمانی نور کتابونه وو دا د هدایت کتابونه دي او دا د رحمت کتابونه دي خو عقیده چې دا وی چې او الله سره به مخامخ کیږم حضرت عمر رضی الله عنه یو کس ولیدو چې ځان له قبر کنست په ژوند باندې د باندې خلقو دي سرم سودای دام یو لوی سودای په ژوند باندې قبر باندې سړی تیاری وی الک سکے ماذا تفعل وی سکے وی اعد لنفسی قبرا وی ځان له قبر کنم حضرت عمر سے برتڑے رخکول خبر اوکڑا بل تعد قبرا بل تعد نفسك للقبر وزان قبر لتیار کا ځان لا قبر مکنا بلکہ پدی ژوند او زندګی کی داسې عملو کچ قبر لتیار شي او کنا قبر دې ځان لا کنستو کار پو هیر سروم علی نکه نو پدی قبر او کې سفیده خونیشته لکه د ډیرو خلکو دا سودای په ژوند باندې ځان لکه پن کې خودی و ایدا می د پلان کې ده نه راوړې ری او عمل سم نه کوي بل تو اید نفسک للقبر د حضرت عمر سے د دې جملې مقصد دا دی چې تخپل ځان د قبر د پاره تیار کا نو چې کله دې ځان د قبر د پاره تیار کړی سزا به د تملاو شي دا نه چې مخکې نه دې قبر تیار کړی او قبر د نیری وهدن ورحمان او دا تورات او کدا قران نه هدایت دا تورات په خپل وخت کې رحمت په خپل وخت کې لکه څنګه چې قران په هر وخت کې هدایت ته اتر قیامت پورې وي په هر وخت کې رحمت ته اتر قیامت پورې وي لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون خدا دا غتنانو د پاره چې د خپل رب د ملاقات عقیده ساتي یؤمنون نه مراد اعتقاد دی او دارنګی دا عقیده ساتل دی ګوره دو سیزری یو روح ته یو جسم دی نو لکه سم چې د جسم د پاره د خوراکو ضرورت دی که یو بدن ته خوراک نه ملاویږي هغه بدن به کمزور شي او که یو بدن بیمار شو او دا هغه علاج نه کیږي نو دې به نقصان ومومي یو جسم دی دته د خوراک ضرورت دی دته د علاج ضرورت دی دته د یخنۍ نه د بچاو ضرورت دی دته د ګرمۍ د سهولیاتو ضرورت دی یو روح دی نو د جسم په غذا باندې او په خوراکو باندې خور سړی پوهیږي یو روح دی روح تم خوراکه پکار ده د روح خوراکا د آسمانی کتابونه دي لکه په خپل وخت کې تورات دا د روح خوراکو په خپل وخت کې زبور دا د روح خوراکو او په خپل وخت کې انجیل دا د روح خوراکو او تر قیامت پورې د انسانانو د نارینه او د زنانو د روح خوراک دا قران مجید دی نو چې روح ته خوراک نه ملاویږي نو تصور نشی کېدی چې هغه روح ته ترقی وکړي لکه یو بدن دی روړی نه خوري او دې دې نشونما کوي او دې دې خقیقي دا تصور نشی کېدی د دې وجه نه کتابونه وای وای د روح او د جسم دا جسم دا په منزله د سورلای دی او دا روح په منزله د راکب او د سوار دی نو چې سړی موټر سایکل نو ګرځيږي نو خلک موټر سایکل پسې منډه وای که سوار پسې اول خلق سړی اوچت کی وای موټر سایکل او سورلی به بیا پیدا شي د کرنګي د بدن دا سورلی دا
او روح د دې سوار دی نو ګویا کې د بدن نه به انسان زیات د روح فکر کوي. د دې وجه نه چې کم خلق د بدن فکر کوي او د روح فکر نه کوي نو دوی په غلطۍ کې دي او د نقصان کې دي. د دې وجه نه د بدن د غذا اډی آبادی دي، هوټل هر ځای کې آباد دی، غرمې ته هم کوله او خډک او د شپې هم کوله او خډک، ځکه د بدن غذا ملاویږي او د روح اډی او د روح مراکز دا ویران پراته دي. صرف موضوع شي او بس بیا په مخه باندې پنځو منټو لیا دیری شوي په غرب باندې بیا وتلی روح ته خوراک نه ملاویږي. نو الله وایي دا قرآن مجید لکه څنګه چې تورات په خپل وخت کې هدایت و او دارنګي چې کوم دنو رحمت و، دا قرآن مجید په هر زمانه کې هدن و رحمتن لعلهم خدا غچا د پاره چې د خپل رب د ملاقات یؤمنون عقیده ساتي. وهذا کتاب انزلناه مبارک فاتبعوه، زکه وای دا عظیم الشان کتاب دی. دا الله چې ورته موږ او تاسو کینولی یو، د دې وجه نه کله چې داسې یو مجلس لګي نو داسې مجلسونو پسې پرښتې ګرځي روایاتو کې راځي او دا پرښتې ګیر چاپېری تر دې پورې چې دی یو حلقه ولګي اسمان ته او دارنګي رحمتونه دغه پرښتې په رحمتونه او دارنګي په دې محفل او مجلس باندې رحمتونه راوړيږي، د استغفار او د بخښنې دعاګانې کوي. هاذا کتاب دا عظیم الشان کتاب دی، او عظیم الشان کتاب ذکر دی. الله وی انزلناه موږ نازل کړی دی، مبارکون برکت والا دی. د برکت اندازې تاسو دینه ولګوئ، کاغذونه خو به ډېرې او ښه قیمتي به وي، خو چې په کومو باندې په کوم کاغذ قرآن لیکلی شوی دی ته د هغه کاغذ څومره عظمت ساتي، څومره خیال یې کوي، او چې په کوم کاټای قرآن مجید سره لګېدلې ده د هغه کاټای خلک څومره خیال کوي. الان کې دا کاټای قرآن نه دی خو تې خپلې او داسې تسلی پې کې لکه څنګه چې د خدای په کتاب باندې کې دې کاټای له ولې خدای عزت ورکو، ځکه دې کاټای دې ته عربی کې وقایه ویلې کېږي، دې د قرآن مجید حفاظت وکړو چې دا قرآن مجید د شلېدو نه بچ شي، ځکه کم قرآن سره چې کاټای نه نو د هغې د شلېدو او د خرابېدو د زوی فقیدو یری. د دې وجه نه چې کوم خلق قرآن سره ټچ شو مبارکون دا د برکت والا دی. د دې وجه نه خادم هم برکتی ری، دارنګي کوویون کې هم برکتی ری، اوریدون کې هم برکتی ری، قتل و تم د برکت تی، ګوتی و سره لګول دا هم برکت تی. مبارکون فتبعوه خو صرف برای برکت پہ نه ساتي، ځکه برکت صرف قرآن مجید برکت برای برکت نره. فتبعوه ژوند او زندگی کې د تابعداري شی دی، چې کوم آیاتونه د کوم ځای متعلق دي انسان به د هغې تابعداري کوي. واتقوا لعلکم ترحمون او د خدای نه ویریږئ دې دپاره چې رحم دبانه وشي. او بیا الله وایي دا قرآن مو ځکه نازل کو، عربو ته الله تعالی وایي دا قرآن مو ځکه نازل کو چې دونه وایي چې د دې نه مخکې کوم کتابونه و هغه په دوو ډلو باندې نازل شو، په یهود او په نسواراو باندې. یهود باندې تورات نازل شو، په نسواراو باندې انجیل نازل شو. نو تاسو چرته دا ونه وایئ چې خدای مونږ خو په دې پوهېدو نه، اته مونږ له بل کتاب رالېږلی نو. نو دا بانه ده لر حکوم الله وایي علی طائفتین من قبلنا و ان کنا عن دراستهم لغافلین، ځکه تورات عبرانی ژبه کې و، انجیل سوریانی ژبه کې و، او د مشرکین عرب ژبه دا عربي وه، هغه په عربی باندې پویدل خو په عبرانی او سوریانی باندې نه پویدل. د دې وجه نه الله تبارک و تعالی په عربی کې دا کتاب راولېږه او بانه یې روکه کړه چې دا بانه ونه کوي، ځکه چې کله قرآن نازلېدو نو یو څو قومونه وو، یو یهودو، یو نسواراو، یو سوابینو، یو مجوسو، او دارنګي چې کوم دنو سیکا دکا، دارنګي چې کوم دنو نور سلګې لګې ډلې. خو به هر صورت پدې کې يهود او نسواراو باندې کتابونه طائفتان دا اهلي کتاب دي، ځکه جنابي رسول پاک عليه الصلاة والسلام په حديث کې فرمایل د دې ذبیحه خوري د سره نکاح کوي. خو چونکه اوس موجوده وخت کې دا يهود او نسوارا د پاغه يهوديت او نصرانيت باندې هم ندي پاتې، لهذا دا اهلي کتاب ندي پاتې، بلکې دې کې نور نقصانات راغلي دي. او د مجوسیانو متعلق یو فرمایل چې مجوسیانو ذبیحه به هم نه خوري، نکاح به ورسره هم نه کوي،
زکه دا اهلی کتاب ندی. نو عربو ته الله تعالی وی سینه چې دا باندې ونیسی چې خدایا تورات خو مونږ پې نه پوهېدو عبرانی کې وو، انجیل خو مونږ پې نه پوهېدو سوریانی کې وو، اسینه چې دا باندې وکی او تقولو لو انا انزل علینا الکتاب، او د خدای مخې ته چرته دا ونه وایي که خدای مونږ له دې کتاب رالېږلی وی نو مونږ به ډېر زیات عمل کړو. الله تعالی وفرمایل دا باندې مې دله رکوله. د دې وجنا د علماو د پردایو بنیادی فریضه ده چې هغه به درس قرآن کوي چې عوام د قیامت پرز باندې دا باندې ونه کی چې خدای دا کتاب خود عربی کتاب او مونږ په عربی باندې پوهېدو نه، لہذا د باندې الله تبارک و تعالی ختمی. د دې وجنه یو سړی به قرآن اوري، یو سړی به قرآن بیانوي، اسنه او نه به دا باندې چلیږي، ځکه الله تبارک و تعالی ته هر څه ښکاري چې دا کتاب تاسو ته بار بار بیان شوی دی، تاسو ته غوږ نه کېښودو، تاسو نه زده کو فمن ازلم ممن کذب بآیات الله، نو څوک زیات ظالم کېدی شي د هغه تن نه چې په الله باندې دروغ تړي، وصدف عنها او د الله د آیاتونو نه اعراض او ډډه کوي. الله وایي چې کوم کسان زمونږ د آیاتونو نه اعراض کوي مخړی ناکار عذاب به هغوی له ورکو، ځکه چې کوم خلق توجه نه کوي. نو دا الله تبارک و تعالی دا کتاب نازل کړی دی د پاره دی چې پرز د قیامت باندې د الله مخې ته ودرېدلو کې یو سړی دا باندې ونه کړي چې خدای دا خو عربی کې وو، زه په عربی باندې نه پوهېدم. ولقد یسرنا القرآن للذکر فهل من مدکر، قرآن خدا سے آسان کتاب دے د نصیحت ته پاره، هو د تحقیق ته پاره، او دارنګي بنیاد ته کوزیدلو د پاره خود ډیر علم ضرورت دی، خو نصیحت هر سړی قبلولې شي. د دې وجنه دا د قرآن خاصیت دی، پټینه یو جټ زمیدار سړی راولا او قرآن مجید درس کې کینو نو هغه پاره اړه خبره باندې الله پوکی او باقاعده تور با عبرت اخلي. ولقد یسرنا القرآن للذکر، الله وی د نصیحت لپاره دا قرآن مونږ آسان کړی دی. د دې وجنه دا د مسلمانانو د نارینو او د زنانو د ځوانانو د بوډاګانو دا صرف دا ثواب نه دی چې ګنې سړی درس اوري یا درس کوي نو ثواب دی، بلکې دا د نارینو زنانو یو فریضه ده. که چېرې مثال تور سره دا خپل فریضه ادا کړه نو خدای تبارک و تعالی به ورسره ډیر گزاراو ناکامو کی، او کنه د خدای د کتاب نه ځان خبر نه کو، لکه چاله یو خط راشي او هغه خط د کور کې نه کیږي، بلکې ای ګرځي په محله کې چکه تعلیم یافته نه ملاویږي نو بیا ګرځي بلې محلې ته دی وای دا خط ما ته ولولا وا چې دی کی زما دی ملګری یا زما دی دوست یا دارنګي زما دی رشتہ دار یا رور پلار سویل دی ترغی پوری دے پارام نکینی چی پا خط بانی زان نی پوکڑی، نو مسلمان با سنگ پارام کینی چی دو خدای دو طرف نکم نوشتا و لکر اروان دے پا غی بانی چی سڑی زان نی پوکڑی چی ما تا اللہ سوئی دا دے انسان یو فکر پکار دے. ثم آتینا بیا واورئی، ثم بیا واورئی آتینا موسی الکتابا، ورکړو مونږ موسی علیہ السلام تا الکتاب تورات تماما د پرد پر کول د نعمت پاغتن احسنا چی احسان کړو، وتفصیلا او پدی کتاب کی تفصیل او وضاحت تے پدی تورات کی لکل شی اندار مسلی، وهدن هدایت خپل وخت کی ورحمتن او رحمتو لعلهم خیگی چی دا خلکو د هدایت دا کتاب او د رحمت دا کتاب الولی خو پیدا ورکی بلقاء ربهم یؤمنون، دا غتنانو دا پرا چه کم تنان د خپل رب سرا د ملاقات او د ملاوی دو کی د ساتي دا قیدی چې او زب خپل رب سرا ملاوی گم، من با اللہ تپوس کئی چی ما یو کتاب را غل را لے گلو پائی کی می د جون دستور او زندگی بیان کڑی و تا کتلو زان دی پی پو کڑو، هذا کتاب الله وی دا عظیم شان کتاب دے معمولی کتاب نہ دے، انزلناه الله وی منگ نازل کڑے رے
مبارکون برکت والده فتبیو اے نارینو زنانو ددی تابیداریو کئی واتقو او ددی احکام واوری اویرے گئی لعلکم ترحمون دید پارچ رحمو کڑی شی پتا سبانی او دا کتاب مدک نازل کا اللہ تقولو اسن چتا سوائے اسنا چی دا خبرو کئی انما انزل الكتاب چی کتاب نازل کڑے شوو تورات و انجیل پدو ڈلو چی یہود و نسوارا دی من قبل نامخ کی زمنگنا و ان کنا عن دراستهم او خدای منگود دی دلستلو نبی خبرا اسنا چی دا بانو کئی چی دا خو عبرانے و سریانے کیو خدای مونږ نه په تورات پویدو نه په انجیل باندې الله وی قرآن میرا اولیگا او اے عرب استاسو په جبا کی میرا اولیگا او تقولو یا دون وی لو انا انزل علینا الكتاب کچری نازل کڑے شوی په مونږ باندې ځان ل کتاب لکنا اهدا منهم نو مونږ بډیر ہدایت یافتو دی یهود او نسواراو نه فقد جاءكم بينا الله ويراغ تاسو سکا واضح دلیل دابا نموم ختم شوار آغ واضح دلیل دا طرف در ابستا سنا وهدن دا قرآن ہدایت تر قیامت پوری ورحمتن او رحمت تے قرب قیامت کی حدیث کرا دی جنابی رسول پاک علیہ السلام فرمائل د دې پاڼو نه به قرآن مجید آیاتونه ختم شي پاڼو کې به آیاتونه نی تشې پاڼې به پاتې شي د حافظانو د زړه نه به قرآن اوچت شي د عالمانو د زړه نه به نقشه اوچت شي الله وایي دا یو واضح دلیل دی من ربکم د طرفه د رب ستاسو نه وهدن هدایت دی ورحمتن او رحمت دی فمن ازلمو نسوک زیاد ظالم دے ممن داغتن ناچد دروغ نسبت کئی اللہ تعالی تا وسود فانها او مخڑی د دینا د دنلوی ظالم بل نشتے سنج دی اللہ وی زردہ سزا بور کم آغتنانو تا چی مخڑی د قرآن نا ان آیاتنا زمون دا آیاتونو نا ناکار عذاب او سزا بما پدی وجا کانو یزدفون ناری ندی که زنا ندی خدای شفای کامل عاجل مستمر و نصیب کی یو ملگری دعا دا پارویلی دی دوی بیمار دی دعا و تاو کئی چو خدای پاک سرد و کنور و مریضان و صحت کامل عاجل مستمر نصیب کی سمر قرض داران دی اللہ قرض و بوجو نبی احسان کی دائے گئے توفیق ور کی خدای سمر بی اولاد دی نیک صالح اولاد لور کی د چا اولاد نا فرمان ایتی تاعت گزار فرمان بردار کی خدای دی قرآن بانی منگل اول دا سمجھ توفیق را کی خدای سمجھ سر دا عمل توفیق را کی خدای منگ دا دی پا نقش قدم بانی روان کی خدای کم غفلت و کوتای جوی دا غفلت و کوتای را تا معاف کی خدای دا دی قرآن دا انوارات و برکات و نا خدای منگ محروم کی خدای د دې قران او د دې درس برکات خدای د عالم انسانیت د ټولو عیساو برخه وګرځي د عالم انسانیت د ټولو عیساو برخه وګرځي د امت مسلمه د ترقۍ ذریعہ خدای د غیرو د هدایت ذریعہ وګرځي صحیح عقیده اخلاص زموږ نصیب کی د گمراهۍ او د بی دینۍ د ناستې ولاړې نه موږ بچ کی خدای موږ خپل ځان ته متوجه کی که زموږ زړونه غواړي او که نه غواړي خدای نابت و رجوع را تنصیب کی خدای نابت و رجوع را تنصیب کی خدای د نبی علیہ الصلات والسلام د شفاعت طلبگاریو خدای د پیغمبر علیہ السلام شفاعت زمون پاک کی قبول و منظور کی د جناب رسول پاک علیہ السلام پر لاس مبارک بانے ہو د کو سر مو نصیب کی خدای کم ٹیم کی تو زمون نساخ لدازی مکلے و پجاب نجاری ولری چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ